أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون صدق الله العظيم نن بدا سورة ما درس نمبر درسة وواتت بنن درس کی آيات نمبر دو اتيا آيات نمبر دري اتيا سالور اتيا پنزة اتيا او شپق اتيا ترجمة و لا لتجدن اشد الناس بخوا مها عمومه څوک اشد الناس په خلکو کې ډیر سخت سخت د خلکو څخه څنګه عداوته د دښمنه په اعتبار سره یعنی په خلکو کې ودس خلک عمومه چې هغه ډیره سخت دښمنی کوي للذین امنوا د چا سره او خلکو سره چې ایمان راوړې امن الیهودا اغ اامن چې ایمان راوړل الیهودا څوک دی يهوديان ولذینا او هغه کسون اشركو چې شرک کړه ولتاجدن اقربهم او تبو خامخه اومومه ولخلق کې ډیر نږدې موده چې ډیره محبت وکول لذينا اامن او خلکو سره چې ایمان راوړل لذينا هغه کسون قالو چې یای انا نصاره یقینا نصرا نصارایو ذلک بانه منهم دا یقینا بشک بعض دا دوین چدی قصصینا علماندی و رهبانان او درویش دی پیران دی وانهم او یقینا بعض لدوین چدی او یقینا دوئ چدی لا یستکبرون تکبرا نکوی واذا سمع ما انزل الى الرسول او کله چې اغه یو ووري اغه سچې نازل شوي د پنسور باندې تارا عيونهم ته بو وخت سترګې د دوی تفيد من الدمعي چارخوتيږي د وښ کونه چې راخوتيږي وښ کې د دوی سترګو کې مما عرفو په سبب د اغه سچې دوی پیژنې من الحق د حق نه یقولون دوی یا ربنا ا رب زم ا من امنا مو ایمان راوړه فكتبنا مع الشاهدين مول کې د چا سره په اغه منون کو خال کو نا منون کو خال کو سرا یادې لدن کو خال کو سرا ومال نه او نشته مده پاره لا نو منو چې مو ایمان رانوړ بالله په با الله باندې و ما جا انا من الحق او ار سچ راغلي دی موته د حق نه هو نتمع اي يدخلنا او مو توقوصه او می ساتو, ساتو چې مو به داخل شو داخل وکیمو ربنا ربزم مع القام الصالحين د چا سره اغه نیک صالح قام سره فتابهم الله پس ويرب کی اغه یت پس وير کړه ويرب کی او وير کړه د هغوی ته الله پاک بدلا بما قالو په سبب د اغه چې دو یلی د جناتن چې شه بدلی کی و وير کی جنات جنتونه تجری چ بایگی من تحت الانهار داغون الانهرونه خالدین فیها جهنم شبدوی پغی کیوی وذالك جزاء المحسنين او دا غد چې بدلا چې د چا ده د محسنینو ده ولذین کفروا او هغه کسان چې کفر کړه وکذب او درویغ ییلدی تکذیب کړه د بیاات نزمو د آیاتون اولایک اصحاب الجحیم امنا خالق بده چا بی د خواندان یا مالکان بد جهنم یعنی دوی به جهنم تسي اننه الحمدلله دا له ووم سپارام شروع کړه دی الله په فضل او توفیق سره الله دی متمازید انده صرف توفیق را کړي چې دا تفسیر واخره سره پوری ورسو او الله دی مت د عمل کولو توفیق هم ور سره را کړي دا ډیره د خوشاله خبره ده چې دا تفسیر متوسیکو او اوروی دغه به متوسټ ډیره फायदा وشي دا, دا دی الله لوی پیغام ده دا په موند قرض چې دا نموذان خبر کو او ځان په پوي کو عمل په شروع کو او بلته ورسو متاسمه خیا دا خبره کړي وا د قران په مباند څو حقونه دي اول حق دا ده چې دا زدا کو تلاوات زدا کو دات څنګه تلاوات کیږي الفاظ خپل صحیح کو چې کلمو تلاوات زدا کو بیا دویم حق دا ده چې خپل ترجمه ځان پوي کو چ ترجمې باندې ځان پوي کا بیا باید په هغه باندې دریم حق ادا کړي چې عمل په شروعو کې چې عمل په شروعو کا بل حق ده چې بیا بل تر رسابه اول بخپل زده کې ځان بو پو پوي کې عمل په شروعو کې بیا به بل تر رسابه رسول الله صلى الله عليه وسلم حدیث شریف ده خيركم من تعلم القران وعلمه تاسو کې به تر خالق څوک دی تاسو کې ور خسرای څوک دی مالدار نه عرب نه پاکستانای پنجابای نه افغانای نه څوک پومکه بهتاره ده من تعلم القرانا څوک چې قران زده کی بیا وعلم او بلته بیا ور زده کی اوال خپل زده کی بیا بلته ورسوی دا ډیر غورا انسان ده نو قران د متص متاسب... کتاب دی الحمدلله لم متستر کړه ده بوز د کو خو په شوق سره الذي مت توافق راکه چې داسداکو وایورو عمل پوه کو او نور مسلمانان ته سکو ورسو نن ما الحمدلله داده واه ما سپاره شروع کړه د نن درس رب د بیگاني درس سره معلوم ده هغه ورځ متاسه د يهودو د مشرکین او د نصارا دښمنی بیان کړه چې د مسلمانانو سره څومره بغز او کیناس اوتی او دوی د دو مسلمانانو سومره خلاف دي نن آیاتونه کې الله سبحانه وتعالى د يهود او د مشرکینو بغضاو کې نه تبعه اشاره کړي ده خو ورسره ورسره ای وابل خبر هم کړي ده چې بیا د يهود او مشرکینو په نسبت باز د نصارا باز د عیسایون شتادي چې هغه د دوی نه لګ مسلمانانو ته څه نه رسید نن ما په داغه باندې خبره کوم د رابط او تعلق دا. دا و احوال بروشو دغه آیاتو شانه نزول ته دا آیاتونه الله پاک ویلي نازل کړي يو دغه آیاتونه فص منظر څه کې ساده چې کله مدینه منوره کې مسلمانانو باندې ظلمونه ډیر زیات شروع ول نه په مکه مکرمه کې اسلام په ابتدا کې نو رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابه او ته وې څیټا چې دا سیوا کوي لار شو حبشي ته حبشي ته هجرات وکوي هغه جيبادشاه چيده نجاشي هغه نصراني دے عيسوي دے او خسړای دے مسلمانانو ته چاته سيایي نه نو باز مسلمانانو هجرات وکه په دغه کې ابو حضرت عثمان رضی الله عنه او عثمان رضی الله عنه بیبي بی رقيہ رضی الله عنها چې د نبی علی السلام لور وا دا هم سره لاړه او یسو نور مسلمانانو سره لاړل دوی چې کله آلته لاړل نو رختیا سره حبشي درخص بادشاه او دوی ته عزت ویر کاځای نه ویر کړل او مال ته دوی واړول بیا چې وخت ردا کوفر او ظلمون انورم زیات شول نبی আলাইه السلام بیا صحابه او ته ووې چې تاسو لوټ شو آلته حبشي ته دا حبشي بادشاه خسړای دی امل تا وړه وای نو په دغه وخت کې حضرت جعفر ابن ابي طالب رضی الله عنه په مشرۍ کې وستر قافله روانه شوه چې سخځونه علاوه دوه اتیا سړی پکیو چې کله دوی حبشي ته ورسېدل نو آل دېر خپل استقبال وشا ډېر عزت ورکا او کورونه ورکل امل ته دوی څکلل وړه ول چې کله د ماکی مشرکین د حالت ولېدل نو اغويته ډېر زور ورکا نومره ظالمانو خو خپل کلیک خو نه پرېګادوې خپل پرلرینی منځک نه مو باسل اوسې التا نه پرېګادوې نو التا اوسې وې راغلل حبشي بادشاه ته لوی لوی توفی ویروړې او تو ویې چې دا کوم نیوی خلک ته کلې ته ټول ملت راغلې دي دا و باسد او شړه نو حبشي بادشاه خو اختیار سړای وو هغه و چې زباوال تحقیق وکم معلومات بو وکم دا سيناب لکابوز یونیم سړای چې څنګه خبره وو وڑی وای وری دا رګ بس داز وکي بس تحقیقي شروع کوم معلومات چې وک مسلمانانو ته خپل خالق مول مشول هاو جعفر ابن ابي طالب رضی الله عنه انونه پښتنې وکړي د اسلام متعلق جعفر رضی الله عنه دا یو خپل بیان توګه چې هغه اغ... ان شاء الله تفصيلي کې ساده وخت مطابق به بیا تاسو ته چې توګه می نو هغه دغه خپل بیان او تاوک د سوري مریم آیاتونه او ته وې د عیسا علی السلام باره کې هغه آیا او ډیر متاثر شوه مسلمانانو ته ځای نور ورکا او هغه حکومت توفیق کفر او تر هغه ټول توفیق واپس کړل او مال ته مسلمانانو وواړول نو د بیا نورم د مسلمانانو نه اسلام متعلق پښتني شروع کړي جعفر د اعلان هو همدا س نور صحابه او د نبي اسلام بارك معلومات ورکاو نوغه چ خپل اغه انجیل کې کوم د نبي اسلام علامي اغه د نبي اسلام اغه د نبوت نخ اوردلې اغه ټوله په طریق معلومې شوې دا ټوله خبرې مو په انجیل کې دي دا خو ریختاسه را اخيري پیغمبر سره راغله د دنیا ته نو اغه داسې چالوګه چ خپل لوی لوی ملایان د برابر کړل او مدینه منوره ته نبی اسلام ته سکړل او واستول کس د آیات مبارکه کی راغلی ام دی چه ذالک بان منهم قسسین و رهبانن یقینا پدغه کې بعضی چې سدي عالمان دي او درویشان دي یعنی پیران دي متاسجهته پیر یا یو بزرګ یا یو دوی نبی اسلام ته ويرل المدینه منوره ته نبی علی السلام ته بیا آیتونه نبی علی السلام ته چکی نستل نو نبی علی السلام ته سوره یاسین آیتونه شروع کړل دو چغه آیتونه اوریدل سترګونه وښی راونی او جوړیدل او ټول مسلمانان شول واپس راغل الحبشیتہ کس دغه آیات مبارکه کې اغه اغه الله پاک هغه اړوللې دي صفات ترا ايونهم تفيدا من الدمع تبوکس سترګې د دوی چرخوټيږي به د چانه د وښکونه سترګو کې به وښکې راخوټيږي هغه د ټوله کې صاحب شي بادشاه تا وکړه حبشي بادشاه چې دا خبره ووري دینه مسلمان شه بي خپل زويته ووې او خاطی ورکاو او نورو کاسو نه اوس برابر خل چې تاسو له مدینی منواره ته چاغوی چا دل دل بد قسمت سره سمندر کې توفون پر او غریبانو ټولل د شهیدان شول بيانداسي حبشي بادشاه مسلمان شاه او نبي اسلام سره ملاقات ونشه دغه دنیا نه لاړه نو دغه آیتونه کې الله سبحانه وتعالى متاستا د حبشه د نصاره په اړه کې لګه خبره کړي نو دا ودا مطلب نشته چې نساره بالکل د مسلمانانو تنقیدی دي. باید جاهل خلک دا خبره کوي چې د کریسچن عیسایون د يهودو له متډیر خې نه مطلقاً خ نه دي. نن ثابتو چې وکس دوی هم يهودو نه به تر د مسلمانانو دشمنان دي. اه! باز پکشتاده. لکه څنګه چې د نبی اسلام په دور کې د حبشه بادشاه ابدغه ملګری مسلمانان شول. دا نن ثابتو با هم باز پکشتاده. چندن سابوحم باز پیدا شي نو اوین هم د آیتونو سره فټکیږي د آیتونو په ټولو نصارو فټکول د جہالت ده نو دو آیتونو د پسې منظر او د شان نزول و يهود پاتشول يهود د اسلام لوی دشمنان دي مشرکین د اسلام لوی دشمنان دي یهود چې دي مشرکین سره دوستی دغه پورانه کوي چې دای مو تنغدي دي صرف او صرف په دغه کې سره دوستی کوي چې د مسلمانانو دښمنانو دي نو دوی هم سره ویلارد دي, دي او نصارا سره هم په دغه واجی دوستی کوي چې د مسلمانانو دښمنانو دي ما تاسو مخ کې ایلی وو د اسلام لپاره هر بل او چې وي کغه یهودای وي کغه نصراناي وي کوم هندوی وي کغه بل بلاوي دا ټول یو موټی وي خپلوکې دی یو بل وغخي خوري خو مسلمان اسلام د پاره بیا دوی یو په یو اتفاق دي او مسلمانان ماشالله نن سابا خپلوکي سره اړام شي بي دي ته دا یت زدايام ته افغانای زدايام ته پنجابای ز ایرانای ته عربی ته دای او خلکو لهونو مونږ ته څه ضرورت دي ټول دې وکلمي ورونه یو په یو اتفاق وداري ګو نو نن لپاره هم دا درس بسته و ما علینا الا البلا